السلام علیکم ګران پتون کو ستړي مسی راځو د خیر سره نن یو داسې مهم لیکچر درشه ما را به سو پر بلینک ډاکومنت باندې به کلیک وکړو. دلته به یو پیراګراف اوپن کړو، مثلا آر این ډی رینډ بریکټ اوپن کلوز انټر. دا یو پیراګراف دی ما اوپن کړي، نو برته مې کلوز کړي، مثلا دا دې برته مې کلوز کړي او ډونټ سیو مې کړي، سیو مې نه کړي. اوس زه غواړم څنګه هغه زما پیراګراف زه ریکور کړم، هغه زما پیج زه څنګه ریکور کولی شم، ځکه هغه ما ان سیو کړي، ډونټ سیو مې کړي نه. نو څنګه زه ان سیو فایل ریکور کولی شم؟ نو را به سو ایم ایس ورډ ته اور دا کمپلین ڈاکومنٹ ته براسو، فایل ته براسو. فایل ته چرالو بیا به ګوره داسې بدل ته رخصت ته سیدل ته دا لیکل دی وای ریکور ان سیو ڈاکومنٹ، پر دا باندې به کلیک وکړي. اور ڈاکومنٹ چې کوم ته نه دي سیو کړي هغه ته کولای شي چې د دې صفحه هم برته اوپن کړي. نو را به سو دلته اوپن به کو ګوره دادی پیور اینڈ پاورفل وے ٹو ہیلپ، پر دې باندې به کلیک وکړي، اوپن به کړي اور کلوز نارمل سے نارمل دغه ته براسو، پرنٹ لیا ته براسو، پورا دا دې مستا سو هغه فایل برته ریکور سو. اوس ته کولای شي چې سیو کړي. اور نو دا وګران کتن کو د نن ورځې سبق خوندایو کې چې تاسو د خوش وړ ګرځېدلې وي، دا یو مهم کمانډ چې درته تشریح کوي. نو که چیرې تاسو نیو یاست پر چینل، چینل د سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ، کمنټ لازم